هغه چې بل ته کاسره باندې لباس وباسي هغه راپاسي او په ما د زړه بړاس وباسي تا پسې نه راځم په دې لاره مکتب ته ځما دا پلار دې پوه که چې زما ګریوان نه لاس وباسي تا پسې نه راځم په دې لاره مکتب ته ځما دا پلار دې پوه که چې زما ګریوان نه لاس وباسي او لمحه لمحه د یاره داسې دردولی یمه لکه چې څوک چانه نوکونه په لاس وباسي لمحه لمحه د یاره داسې دردولی یمه لکه چې څوک چانه نوکونه په لاس وباسي او ساکي ستا نوره د حلوت کیسه تمام ښکاري دا سړی لږي مې کدی نه د ګیلاس وباسي او باڼه دې مه زمبوه نور ورته د ټینګې نه یم باڼه دې مه زمبوه نور ورته د ټینګې نه یم دا مړه کاته دې ما د خپل هوش و خواص وباسي او رښتیا تراښه وي په خوله لاس کې د سجاده ګینې رښتیا تراښه وي په خوله لاس کې د سجاده ګینې په درنګ ساعت کې دې دا خلک د اجلاس وباسي د غزل مقصد چې ایمان تکمیل ته رسوي دا ستا کافر غېږه میا صاحب ایمان تکمیل ته رسوي دا ستا کافر غېږه او غم به مې سپک شي که دې راکړه زوروره غېږه او ستا د پلیت لاسو په ځای پاس په نیزه کې ښه دی د حسین سر نه چې راتاو نه کې شمه رغېږه ستا د پلیت لاسو په ځای پاس په نیزه کې ښه دی د حسین سر نه چې راتاو نه کې شمه رغېږه او په تصور کې به مې غاړې له سپوږمۍ غستې خالي مې نه شوه ټوله شپه کې تر سحر رغېږه په یو جولۍ کې محمد او علي دوه ګلونه په یو جولۍ کې محمد او علي دوه ګلونه ابو طالب ستا د غېږه بختوره غېږه دا چې د دین جامه کې دین ته زمونږ زیان رسوي دا چې د دین جامه کې دین ته زمونږ زیان رسوي نور له هغې مولیانو ډکه کسکه رغېږه او تا بوتکده کې پرېږدم زه وړاندې جومات به لځم خو دومره وکړه خلاصه نه کړې تر منده رغېږه پولې سرات دی او وجود مې ورته توان نه لري پورې وتلو پورې راکه پیغمبر رغېږه پولې سرات دی او وجود مې ورته توان نه لري پورې وتلو پورې راکه پیغمبر رغېږه او سجاد مې ولید سجاد په ځمکه کرښې راښکي ورکه سجاد له د سجاد د مرور رغېږه ورکه سجاد له د سجاد د مرور رغېږه دا دوه شعر ویم چې د زلفو تار د کونټې شوی دی د خال د پاسه د زلفو تار د کونټې شوی دی د خال د پاسه لکه چې مار منجیله شوی وي د لال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېدې د بلال د پاسه په تورو شونډو به د ښکلي یار نامه یادوي که ته هر څومره ګټې کېدې د بلال د پاسه زه باوري یم دا ځای هم په پښتونخوا کې راځي زه باوري یم دا ځای هم په پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دارې ښکاري د دیوال د پاسه زه باوري یم دا ځای هم په پښتونخوا کې راځي دلته د وینو دارې ښکاري د دیوال د پاسه او زه پې رقیب سېزمه دا به د احسان وي په ما سجادتي له نامه ګل که د رومال د پاسه سجادتي له نامه ګل که د رومال د پاسه په دې دوه ټپیزو درنه اجازت اخلمه چې ستی میں گور کے کیے دے ستی میں گور کے کیے دے او خیر دے سوالی میں گور کے کیے دے خلقہ عرضی میں گور کے کیے دے امانتی میں گور کے کیے دے چھ یار خبر شما بخپل وطن توڑینا او چھ مبندیس پتلر آتلشی چھ مبندیس پتلر آتلشی وای جانان دا بسشی خوان بمرک تا جواندانشی کی دیشی بیا دیدنو نشی پریده چې نن د غیږ کې سمه وجاړمه